سلامونه او نیکی هیلی ګرانو کتونکو په خیر راغلی پښتو کوکینګ ته نن به موږ تاسو ته د دام پخت یعنی د روش چل در ښکاره کوو ویډیو د سره وګورئ د ډیر یو مزیدار او خوندور دام پخت چل به زده کړئ د دې لپاره به زموږ په کاریږي 2.5 کیلو د ګرد یعنی د پسه غوښه 200 ګرامه چربی یعنی وازګه 2 دانې ټماټر یعنی رومیان 1 غوټه د اوږې 1 دانه غټ لیمو 2 دانې پیاز او 40 ګرامه ادرک 1 وړه کاشوغه د تور مرچکی او 1 غټه کاشوغه د مالګې به زموږ په کاریږي اول به په دیګ یعنی پتیله کې دا چربی یعنی وازګه کیږدو بیا به پې غوښه کیږدو د غوښې غټې ټوټې به اول کیږدو او وړې ټوټې په سر باندې د مالګې سره احتیاط وکړئ کو مالګه کمه وي نو چاره شته او کو زیاته شي نو بیا به پخلی بیکاره شي 1 غټه کاشوغه مالګه به پې ورواچو اوس به پې 1 وړه کاشوغه تور مرچکی ورواچو د لیمو اوبه به پې ورواچو اوس به پې ټماټر یعنی رومیان پیاز د اوږې دا غوټه ادرک چې زنجفیل ورته هم وایي او په پښتو کې ورته سونډ وایي دا به پې کیږدو تاسو کولی شئ چې په غوښه کې دننه هم کیږدئ شنه مرچکی د خپلې خوښې ورواچوئ د پتیلې یعنی دیګ په دغه سر باندې خمیر دغسې خور کړئ سر پې کیږدئ او وی زورئ چې هوا تی ونوزی ځکه چې دا دم پخت یعنی روش په دغه دم کې پخیږي په دغه ګرمه هوا کې د 40 منټو دپاره په تیز ور باندې پریږدئ کو ستاسو پتیله لاندې بیخی نری وي نو کولی شئ چې د 10 منټو دپاره یې په تیز ور باندې پریږدئ کو د پتیلې یعنی دیګ دا اثر دغسې سوری لري نو تاسو کولی شئ چې په خمیر باندې هم دا پټ کړئ چې هیڅ قسمه هوا د دغه دیګ نه ونه وځي 40 منټه پس به اوس ور دومره کم کړو د 0.5 نه به کم وي او د لږ ور نه به زیات وي او د 1.5 ګنټې یعنی د 90 منټو دپاره به یې پریږدو چې په دم کې پاخه شي نوی منټه پس زمنګ غوخه وس دغه سه خن نرمه او خوندوره تیار شوې ده نو کو ویډیو ستاسو خوخه شوې وي نو زمنګ د ویډیو لایک کول مه هیروي او د ملګرو سره هم شریک کړئ منګه په دواګانو کې یاد ساتئ د بلې ویډیو پورې د الله پامان.